اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. زم ڈاکٹر غلام احد د ډاکټر احد اکیډمي سره اډیا سټوډنټس نننی ویډیو لیکچر کې بمونګه د کلاس 9 کیمسٹری چیپټر نمبر 1 چې کوم د بیسک کانسپټ سلسله روانه وه. هغه بیسک کانسپټ کې زموږ سره چې کوم کلاسیفیکیشن د میټر او په هغې کې و سبسټانس میکسچر. سبسټانس چې دی هغه کلاسیفای شوی په ایلیمنټ کې او په کمپاوند کې. تېرې شوي کلاس کې مونږ د ایلیمنټ په باره کې یو ډېر وضاحتي ویډیو کړې وه. نن زموږ ټاپک دی چې سبسټانس کلاسیفای شوی دی په کمپاوند کې. نو آیا کمپاوند څه ته ویلی شي او د کمپاوند ایگزامپل کوم کوم دي؟ نو دې نه مخکې چې کوم ایلیمنټ والا زموږ ویډیو وه، که هغه ویډیو تاسو نه وي کتلی نو هغه ویډیو تاسو ضرور وګورئ چې تاسو ته بیا د سبسټانس کمپلیټلی کلاسیفیکیشن مخې ته راشي. زه سټوډنټس خپل ټاپک طرف ته چې هغه زموږ سره دی کمپاوند. کمپاوند څه ته ویلی شي؟ سټوډنټس یاد ساتئ چې کمپاوند په اصل کې دوه یا د دوه نه زیات ایلیمنټس چې کله د یو بل سره کیمیکلی کمباین شي. دا دوه ایلیمنټس یا د دوه نه سوا ایلیمنټس چې کله کیمیکلی د یو بل سره کمباین کیږي نو د دوی دا کمبینیشن کیږي په یو فکس ریشو باندې. او چې کله په یو فکس ریشو باندې ایلیمنټس د یو بل سره کیمیکلی کمباین شي نو د دې کمبینیشن نه چې کوم سبسټانس جوړیږي دغه سبسټانس ته بیا کمپاوند ویلی شي. ځکه چې کمپاوند څه شی دی؟ دا هم سبسټانس ته پاس. مثلا چې ډیفینیشن موږ داسې کوو چې when two are more than two elements combine chemically in a fixed ratio it's form a compound. When two are more than two elements combine chemically in a fixed ratio it's form a compound. چې کله دوه یا د دوه نه سوا elements هغه د یو بل سره میلاویږي، کمباین کیږي کیمیکلی. چې کله دوی کیمیکلی د یو بل سره کمباین شي خو شرط په کې دا وي چې د دوی په منځ کې چې کوم ریشو ده دا ریشو به فکس وي. نو چې په فکس ریشو باندې کله دا ایلیمنټس یو بل سره کمباین کیږي د دوی د کمبینیشن چې کوم سبسټانس جوړیږي دغه سبسټانس ته بیا ایلیمنټ کمپاوند ویلی شي. ایگزامپل که موږ وګورو نو ایگزامپل دی H2O. واټر جوړیږي او واټر جوړیږي بای د combination of hydrogen and oxygen. چې کله هایدروجن او اکسیجن کیمیکلی یو بل سره کمباین شي نو د دوی دا کمبینیشن چې کله راشي په یو فکس ریشو باندې د دې فکس کمبینیشن نه جوړیږي واټر یعنی H2O. چې کله واټر جوړیږي د هایدروجن او د اکسیجن یعنی دوه هایدروجن چې د یو اکسیجن سره کیمیکلی کمباین شي نو دې جوړي H2O. یعنی دلته کې یو اکسیجن دی. دا اوس کومه د دې ریشو معلوم کړو. ریشو بداسي چې دلته کې د سره دی H2 او O یعنی اکسیجن. هایدروجن په دې ریاکشن کې دي دوا. ټوټل نمبر اف هایدروجن از ایکوال ټو 2 یعنی 2 ملټیپلای بای 1. دا 2 چې دی د نمبر اف هایدروجن شو کوي او دا 1 چې دی نو دا د دې هایدروجن اټامیک نمبر شو، اټامیک ماس. او دا شانتي د اکسیجن چې کوم نمبر دی هغه 1 دی او دا اټامیک ماس چې دی هغه 16 دی. نو 1 ملټیپلای بای 16. نو 2 ملټیپلای بای 1 از ایکوال ټو 2 and 1 ملټیپلای بای 16 از ایکوال ټو 16. چې دا موږ سمپلیفای کوو، سمپل فارم ته کنورټ کوو، دا به هم په 2 باندې ډیوایډ کوو او دا به هم په 2 باندې ډیوایډ کوو. یعنی هایدروجن چې کوم اټامیک ماس دی هغه به هم په 2 ډیوایډ شي، دا به په 2 شي. نو د دې نه راشي 1:8. 2 کم 2 2 8 16 1:8 یعنی 1:8. اوس دلته چې دا 1:8 کم ریشو دا ریشو به فکس وي بټوین هایدروجن او اکسیجن. چې کله واټر جوړیږي نو واټر یو کمپاوند دی او دا کمپاوند به جوړیږي د هایدروجن او د اکسیجن د کمبینیشن نه چې دوی کیمیکلی یو سره کمباین شي. دو به کیمیکلی کمباین کیږي لیکن په یو فکس ریشو به کمباین کیږي او هغه ریشو سره هغه 1:8 ته. نو د دې د کمبینیشن چې کوم سبسټانس راشي دغه سبسټانس ته بیا واټر ویلی شي. سیکنډ ایگزامپل دا دی فارمیشن اف کاربن ډای اکساید. کاربن ډای اکساید جوړیږي
by the combination of carbon and oxygen. چې کله کاربن او اکسیجن دواړه کیمیکلی کمباین شي په یو فکس ریشو باندې د جوړای کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید څه دی دا یو کمپاوند دی. فکس ریشو دا ده چې د کاربن اټامیک ماس چې دی هغه 12 دی او د اکسیجن اټامیک ماس چې دی هغه 32 دی. 12:32 دا موږ سمپل فارم ته کنورټ کول لپاره څه کوو دا په 4 باندې ډیوایډ کوو د په 4 ډیوایډ شي 3 4 12 3 باندې شي او 8 4 32 هغه راشي. نو کاربن او اکسیجن ما د یو بل سره کیمیکلی کمباین کیږي بای فیکس ریشو او دا فیکس ریشو سره دا 3:8 په 3:8 باندې کاربن او اکسیجن یو بل سره کمباین کیږي او د دې د کمبینیشن نه جوړیږي کاربن ډای اکساید. یا ستاسو سټوډنټ چې کله کمپاوند جوړیږي د ایلیمنټس د کمبینیشن چې دوی کیمیکلی یو بل سره کمباین شي کیمیکلی چې دوی کله کمباین کیږي دوی کمپاوند جوړوي. نو په دې کمپاوند کې چې کوم دغه ایلیمنټس موجود دي دغه ایلیمنټس د خپل پراپرټیز لاس کوي. د دوی چې کوم اوریجنل پراپرټیز دي د اوریجنل پراپرټیز به لاس کوي. مثلا فرض کړه موږ وایو چې کاربن ډای اکساید ته وګورو. کاربن ډای اکساید جوړیږي د کاربن اکسیجن د کمبینیشن. فدې کې کاربن چې دی نو دا کاربن دی په سالډ فارم کې او دا دی کوک دی په سالډ فارم کې وي. اکسیجن چې دی نو دی په ګیشیس فارم کې وي. چې کله سالډ او ګیشیس اکسیجن یو بل سره کیمیکلی کمباین شي د جوړ کې کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید څه شي هغه هم په ګیشیس فارم کې. لیکن دلته چې دا کم کاربن ډای اکساید جوړ شو دا ګیس دی اکسیجن هم ګیس دی لیکن دوی د یو بل نه مکمل ډیفرنٹ دي. ولې چې کاربن اکسیجن خپل پراپرټي لاس کړه او کاربن ډای اکساید چې دی هغه یو نیو سبسټانس جوړ شي یو کمپاوند جوړ شي. اکسیجن هم ګیس دی کاربن ډای اکساید هم ګیس دی لیکن دا ډول یو بل سره دی کمپلیټلی ډیفرنٹ دي. ولې اکسیجن چې دی د موږ ابزورب کوو موږ اخلو او کاربن ډای اکساید موږ ریلیز کوو. دا اکسیجن انهیل کوو او کاربن ډای اکساید ایکسهیل کیږي. نو په دې وجه باندې موږ وایو چې د دوړو ګیسونو چې کوم نیچر دی هغه یو بل نه مکمل ډیفرنٹ دی. اټس مین چې کله ایلیمنټس کمباین شي او د جوړ کی کمپاوند نو سو بای د کمبینیشن اف ایلیمنټس وین ا کمپاوند از فارم نو د پراپرټیز اف ایلیمنټ چې څومره دي د مکمل لاس کی خپل خصوصیات په دې څه کې هغه ختموي دی خپل. نو دا زموږ سره د نن ټاپک چې په دې کې موږ کمپاوند وی چې کمپاوند څه ته ویل شي. کمپاوند هغه کیمیکل سبسټانس دی چې هغه جوړیږي بای د کمبینیشن اف ایلیمنټس لیکن دا کمبینیشن وکیږي کیمیکلی او په یو فکس ریشو باندې وکیږي. نو چې کله ایلیمنټس کیمیکلی په یو فکس ریشو باندې یو بل سره ملاو شي نو د دوی د کمبینیشن نه جوړیږي یو سبسټانس او دا سبسټانس ته بیا کمپاوند ویل شي. نو په دې ډیفینیشن کې دوه پوینټ اخلي. یو ایلیمنټ چې کوم دي دوی په کمباین کیږي کیمیکلی نمبر سیکنډ په یو فکس ریشو باندې کمباین کیږي دوی څه جوړای کمپاوند. نو دا زموږ د نن ټاپک چې کوم د سبسټانس کلاسیفیکیشن او چې هغه ایلیمنټس او هغه کمپاوند هغه زموږ کمپلیټ شو. ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې به موږ د میکسچر چې کوم کلاسیفیکیشن دی هغه وایو چې د میکسچر کلاسیفیکیشن کوم دی هغه ایگزامپل سری. نو نیکسٹ ویډیو سره به بیا حاضرېږو. تر هغه وخت پورې موږ تاسو اجازه غواړو. د الله